هي كمان على الوود كده. بس انت غال راز جانانا خلوبو يوڑ ما خام دے والا والا دا کانتا کی ہم گے جلتے ویڈیو جوڑا کڑا آ دا کی دا کنا ڈکس کے کون ڈکس کے سنگے جو گانے کو ماجو کے پتہ کی میوالے کو جلے پتہ پتہ کی Bajé un plazo y la historia de que un subsidio de ramo o algo cuyo mueble lo que lo hicimos ahí carajo. Yo le pagaré y van a ir a salir la guacho de la guacho no tiene motor mani. O más está más chida, si o de la manera así, motor que el culo. Vas a caer para mala guacho, vas a te dar un guacho que me camanta. Vas a burro no tú. Vas a ir a cuchicar, no más de Juan que gana. Juan el ramo, ¿eh? Un poco así. Sí, o te gana de choro, ya no está muy bien ni huele. गाने हम कम की लोड कर देगा ना नीचे समंदर की करो आगम से मासर तू मासर जी मायान से पके आले काम ये दो किलो चीज ना हो गई तो मायान अभी आयो किलो में भी हां तन खस्ता का रंग बरंग का पूछे जा वाले कान पर करी खस्ता है ताकि ताजा मायान बसिंग के दिया अक्कत कराची को नहीं सु कोंडी मुंडी खस्ता से कोंडी हॉल तस्ते दवाई किलो कोंडी मा ماتي مايان اغلبو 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 یو آیا سر کردی من داشتم سر کردی گذر اونایا ساکل چینجی چینجی تو لو که حالا من داغش دیدی نیست نکا کبای پاگنی دیا نه سمندر کب خوب نی کنه مونگا روب واله روب دا پاکستانی روب راضی دا پاکستانی روب ما پگو بو روب کب چرایی آپا تلاجیو کی پراتی ما مونگا دا چلو کب سعی مسالی مسالی ور مپار جمع بانی مونگا لس کلو روب مونگا اوتل تا مسکری اوتل کو پختان تور کنه دا اوتل کی کارم کیسے کنده سبزی کٹ کے سب تو گھنٹو کاری گیا گھنٹا تین سو زیادہ لگا رہا ہاں ہمیش تو خرچہ اسی پہ کچل تنا کپنے نے چھٹی سی 1500 کپنے نا تا چھو چھا سن شکایت کرو تا چھو چھا میں شکایت تو شکایت بدا شان خپل مرکز دا کی چھ مال باغ شلو دی دی شو سل وی کو نا وترزانہ جے کی شو دی ولا تو چھ دو گدل فر خکے ان سخانہ کی ولی علی کبھی کہ سو سکارے سو چھ بخیو سو سخری نا مال عزت من سر می دی ماكين كلوكو مخلي ماتوخو لو بيان بوت كوستو ماتلاوش بس هي كنا تاونا دو قم رقودا ينو اندرالي بشي انا كاسي دي اغا ديرا كي چا ويديو كلي اغا غاري كي چا تاليبان اغا ما تاندرالي يا دي اغا مدقشا مزاقيا مالي بيو بوتي غرشي يا دي ويديو كو يا بزانتا يا دي تا گان تو ولا گان خو بان مازه کم ده نا ملا روس تو مدی گدارو مدی فلم جوړ روس روس نی به چانا کی ادورلی چې چر سو غری استا سو پی سری بری بری ما ډیر مسکه غرم را مسکه او پته نه چې تا لا اوس دې شه نو اسخ به سو ام بسام په کړه ریکارد کړئ Ani que como gasu. No me cae. Cuida que la chepa pa foro que lo cayara. O ma balare ro. Chavi lo reca, lo reca. Mira, cama po. Ash pa chi mayo lo, lo rem solo pa que na cacha che pa. A pa hedo. A pa hedo no. Tasa que so chita pa culo. Gesto. Cha, tu lo coro ma. Gesto. No lo vi, lo vi al tajé. O chi pa. چ پوخ شي خسته و ما یو دلیرو وای څه په اول ما چې راول وک ما هغه ته ما سم ارګو سپا کولو نه ته را دی لکه یو وای لی می خټټ سپا کړو چې شمانه زموږ بر شان دی خو لګو خو خو هم تیر کړو کنا یو می شو هم تیر کړو یو که یو نه می شو نه راځي ها نه کتره نه ونه مری به دې یا کنه ونه شروع شي ¿Qué
کشیر بود بود آی دوتو زن تراغه کرده دل دل تراغه رسی اول تو موبیل لکمی ہو ده دا خونر نوک که ده نا داگه ده چینا چینم نده چینا ده باری باری غشتی کردی دانورلی پیسری او دانورلی دا کار پیدای کنه دا کار پیدای کنه وسما خان کومغه ور دو چست نشتا کنه مونږه مونږه بس مونږ دې شو غان راز پروګرامونه کړی دي ها او کنه بولم دا چری داس کړو دا پیدا می سیګل دا کو بیا کړه پاسا دا غو تل ام جدا نه کار کړو هغه دې زمو خو شته نه سو سر دا راځه نو یې مونږه چې دې ما مونږ چا اس پتا ام کې د شپې دلی وا بنگله ته شو لا یاد بری بری نو لو توي بابا لا محمد محمد رسول مسطر يو نا بابا بغير كده ما من ما إذا كور إذا من ما بكور بكات كي يخون كالي ما ما هي الموز ده نادي كلام كالي لما بام بغلطة إن شتار شو هلو هكا خبري ما هكا وستو محمد رسول جهنز دوز دل أسام خا أو خرشي تشل شو كنا لكن ممكن تيجي تاخذ من طول كسم لي اچابي بي انو اچابي مونك سرا وكانا مون خوي بجانس دوش نرا مون سرا خوان ولشت جام براكيو تاوان لغم كوي اشتا مون زم غر كوي ولي نكي مون خو بشل كوي زم بشل كوي نا نا تاكي نا بس تم مهم سرتم تاجو مات گجام ها من دلت بورش من زوکو بس چاچا چاچا نا پری سری تی جوړ ک یار شابا کنه شرمین تک پاجی یو کی خرکاړې خو جوړ نه وو خو پاجی دی شابا ټیم نشته نو هغه سو کوم شینری ولا کا غزار نه شي ولا دی په کې نه نشته کې کلی به دلری تخسی زلی نشته دې ته څه کړی دا کانر کار سلام پر راځی کنه چرته یو لو سلام یو کوي باندې راته شو دې شاد نه کوي سی به کی کړو ساده ولا پات نه نه پول نه خو به راته سلام به پدې مرات لو هغه شي راغل باری باری چې د چرته غری دان ورې دې تو سري باری باری بشرا اکبر ماما کې یان اکبر ماما گئی دی را یاد اللہ زدہ تو ماشو نیب دوار لانی پاسی نام اس کو میونی دا غلی کا شاک بڑا کھونا نوا کنا شاک یا اللہ اللہ کتبا دا خلق وجہ نہیں خبا دی لیپ چو مریاخ دے تباک دا لوی شیری پتی آگا اورلوٹ پی مکہ و خبار چبا دی کو اسوک تے مشاری زوی نہیں دین جو خنا نو دا چې خپل بکار شې نه شلا تاسو دونه بیکار شې دوه کړی دا نو را غلط شي خو نه دی نشه نه می خشېره دومره خشېره خشېره نه ده د سوک نشه وې دا بیکار خلک ته دا نشه ده دوت نشه نه می پدی وانه نه نه چې دې ته نشه پاغي وای چې یاره چې دې د ولي مسو بیماری غاره ولي خو چې دې د ولي مسو بیماری علاج نه پولر نه نه پولر د غوند بیمارو جړل او مې غوند بیماری خاصه علی غیو علی غیو ای زنه شراب علی مغیو ام دل ټول بیمار نه علی ګور دی غی اسم نه وای نه دغه ټول بیمار دغه د شیدو نه مانه صرف دا مانه او چر دا ته به بری بری ته ولنګې را شلا دی په څه بدلې وې اوس کل ډایرک به لار شي اوس اپیم شو اپیم به مانی نو مانی هغه ختمې اورډر او اپیم به مانی ځاله خنه دی ځاله خنه دی او چر خو چر ست چر خو بد مره پنه نه مانه تر ګور ار شي پدې دې په پدې چرڅو چرڅو اورډر دې زما په دښمنو کې نه شته یا نه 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 نه
پلاستیک بیزه شو آشینا.